د زړه پر هر به یې دردونه خامخا وکړي د زړه پر هر به یې دردونه خامخا وکړي که ورته څوک د ستړي ژوند کیسه زما وکړي او ورشئ ترې وپوښتئ چې زه ګرم یم که دا ګرمه ده ورشئ ترې وپوښتئ چې زه ګرم یم که دا ګرمه ده دروغ دې نه وایي خبرې دې رښتیا وکړي او دا اوس په کومو سترګو بل سره یاري جوړوي دا اوس په کومو سترګو بل سره یاري جوړوي لږ خو دې شرم وکړي لږ خو دې حیا وکړي ما د بېلتون غشې خوړلي په زړګي اختره ما د بېلتون غشې خوړلي په زړګي اختره تا ته به څنګه وکړو وایه خوشحالي اختره او د پښتنو د ظلم حد ته خو دې خیال دی که نه د پښتنو د ظلم حد ته خو دې خیال دی که نه مین پرې یو وي دوی یې بل ته ورکوي اختره او اختر هغوی ته مبارک شه او ښه ډېر مبارک اختر هغوی ته مبارک شه او ښه ډېر مبارک څوک چې له خپل یاره لاسونه تاووي اختره او غم زما یار دی او هر وخت را سره خوا کې وي غم زما یار دی او هر وخت را سره خوا کې وي زما له غم سره په ښه انډیوالي اختره او د یار تر کلي اوږده لار او په اغزیو مزل د یار تر کلي اوږده لار او په اغزیو مزل عثمان پاڅون به آخر مړ کړي ساډوبي اختره یو بل غزل دی وایي په ښار کې نه دی په صحرا ورک دی په ښار کې نه دی په صحرا ورک دی ما زړه موندلی دی له چا ورک دی او یو ورځ به وي خلک به داسې وایي چې څوکۍ شته ده خو پاچا ورک دی یو ورځ به وي خلک به داسې وایي چې څوکۍ شته ده خو پاچا ورک دی له ښار راغلی نابلده میلمه د کلي منځ کې په رڼا ورک دی مننه له ښار راغلی نابلده میلمه د کلي منځ کې په رڼا ورک دی چې یوسف ولید له هغې ورځې له سترګو خوب د زلیخا ورک دی مننه چې یوسف ولید له هغې ورځې له سترګو خوب د زلیخا ورک دی ستا د سپین مخ په تماشه کې پاڅون ځان خو لا پرېږده له دنیا ورک دی مننه د دې او د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ